أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا، صدق الله العظيم. معكم تلاوة شريفكو نبي مفهوم بدارن كده تشا يوم نفس قتلك بغير سواجنا يه فسادك وزمك كي مدداسي بوكو لك جبول خلق قتلك أو تشاتي يوم نفس زندگي وركا مدادان تفول لك جدو كل خلق لزندگي وركا شافها استاز نوران ولاده شدا په 28/1/2021 باندې موږ راپور شو چې په یارو سم کې څنګه موږ نو شافها د خپل وړاندار سره په کور کې موجود او د چې کوم نو زبانی باسو تکرار د دې ترمن له وشو باسو تکرار په دې وجه باندې چې د وی زما اور ماجد د چا چې دا کور ولا وفاچی دې د زما په ځای باندې ډیوټه ته لاړ شي په دې باندې چې کومو باسو تکرار وشو او د تبر تلاسته او خپل وړاندار چې کومو په سر باندې وباله چې د هغې د وجې نه چې کومو هغه زخمي شوه چې هسپتال ته یوړو په هسپتال کې هغه د هغه زخمو د وجې نه چې کومو د دارالفنا نه دارالبقا ته لاړه فشافه چې کومو فوري طور د موقع نه فرار شو د ده د ګرفتارۍ لپاره چې کومو زموږ افسرانو صاحبانو یو ټیم تشکیل کړ چې زما په نگرانۍ کې ما سره سټو صاحب زموږ تفتیشي افسران صاحبانو او هغې چې کومو انتک تفتیشي او دن رات محنت په نتیجه کې چې کومو شافه نن ستاسو د وړاندې په اټکړو کې ولاړ دی د ده به چې کومو د خپلو کړو سزا ملاوېږي او دلته به موږ مزید کسټډي راخلو د ده نه به تفتیش کېږي چې آیا د کې دا دونه غصا او دا نه اټومیټک دا ظلم ده ولې وکړو او چې کوم جرم ده کړی دی د هغې سزا به دلته ملاوېږي او په کوم شیز باندې چې کومو مړی کړی دی هغه هم د ده قبضې نه برابر کېږي.